ما ذكور نزان من بجلي ما نزان نسمع الا قمان سين تزان ما تلي مشل شدل من ذا كدي وبس بي بي براست انا شو اسين ذا وقت الله تخلو واجا ان شاء الله راستار دادي موس تشكون ودري بيري سلام ذا يا اخي ما كلام مش راه السير شي طول شپ سوچنه دي دوره زم طول ورځ بس سوچ دي خفغان دي صبح دې ته خپل به شر په دې باندې اوس په تخته د ښکارا دا د مومندو د درو خويندو داستان دی د زبیدی امروزی او جمیلی ژوند هم د قبایل او پښتنو د زیاتره کورنیو په څیر ساده او په بیوزلۍ تیر شوی د دوی کورنۍ لکوزه مومند او شبقدر واخله تر پیښور او لاهور غزیدلې دي او لامل همدا دی چې چیرې د کورنۍ سړیو د روزۍ ګټلو لار پیدا کړي حمل ته ورغلې دي خدای یوازې غربت یا د وینې رښته نه ده چې دوی یې سره تړلې دي یو غم د دې خویندو سره شریک دی چې د مشال راډیو د مستندو فلمونو په دویمه لړۍ کې یې کیسه کوي زما زین ته زما جامې ګنډلې خلک راغلي گاڑی سٹیڈن کڑے دے دزی می ادو سید نامے وا تے دے وہ خپی ما تے شیوی دی ز خوگ ل مزغو ل مزغو بل شان تے جلو تی و بجے ٹائم شل ویلی ا دی خور کم وی لل تے ویلی او رو دزی می دے غیر امنے ل خپی ما تے چے ور م کوئی کو دنیا نہ اس مال ور سے چل شوی دی وی چلن نے دے شوی چے ما خوشن چے سلور کٹو نیران نے استل اغه ټیم کې په ما باندې سو نه شو ټول را ته څه خوګړي بوګړي واچو چې سال خلک وطن ته ما ویل وري وي هغه نسیان ګور خو دل تمړي دي او یې تا غاخ کړل رندار می وري ورو نه دي اصل ور کسانې بل څه کې غاخ کړل کور خالی شو دا پیښه د 2009 زیږیز کال د اکتوبر پر درویشتمه شوې وه د زبیدی د زوی واده وو د دې زامن یو لور خور ننګور خورځې او نور خپلوان مومندو ته په جنج ورغلل خو شاوخوا سهار یولس بجې ورته خبر وشو زبیده د امروزی او جمیلې مشره خور او د غندل بابا ښځه ده نوموړی وایي دی او خاوند یې ټول عمر کار وکړ او بچی یې لوی کړل کله یې چې مشر زوی مزدوري شروع کړه نو کورنۍ په ګیډه مړه شوه دوی د ځمکې په اخیستو وتوانېدل او په خپلو لاسونو یې په شبقدر کې کور جوړ کړ دی به خلک زموږ تماشې له روان وي دا څنګه مور ده چې دا دنیا کې پاتې شوې ده او دا څنګه مور ده چې دا داسې ده او دا څنګه مور ده چې دیوانې شوې ده دا څلور پنځه میاشتې زما تماشې له خلک را روان اته کسه زما د کور او دا یوه مې ورندار وه او یو مې وریره وه یو مې وراره وو او یو مې د لور لیور وو او د لور مې په خپې ماتې شولې او دایو مې دغه وه یو مې ماما وو یو مې خور وه یو مې اوښې وو اتلس کسان یو دلته بل ډریول وو د ماکه وشو له سترګې مې روغړولې بس ځان ته مې وکتل اخوا دې خان مې وکتل ورندار می واغه نشاده پرته واغه بوټه پرته و دی خاطر مخته بل دورندار خور واغه پرته و هغه دی خاطر می کتل دالور می واده سی خوا پرته و وریرا می واغه دی خوا پرته و زه په ځان ما خو نه ټولې نه بدلې ځان ته می کو ځ په ما باندې چې راخ په ما ټول د سی کګه و د سی لاندې می و راخ په چې خوا دی خو اوس په نه دومره اوسن په ای باندې د مخ ټول پروتو او د سمو کتل مې دا په مونږ باندې څه چل دی دی خو څه څه پراتو چا خپې چا لاسونه چا څه پراتو واخو سیټو نه میټو دا ټول سوزي دل ور څه پراتو وین به ځان ته کتل بس خلی نه وین روانه سترګې مې نه کولاوې د سترګې مې د شګو رخوا ورو ډکې وي هغه وخت مې دماغ کار کول نه څه کار کول به په سبا له شو چې خبر شوم مې هغه ټولې خاخ کړ مې څوک یې خاخ کړل ورونه دی ورندار می دا ټول دوری ورونه می ټول بس به به می هغه چې غواله می په پنځله شپه زه سپټال کې مزه دې مندو مې روټي خوړې شه نو مې څه خوړې شه باندې څه وپرته ما ماشه ملو نه خبرم نو مې چرته را چرته نه ده د زکی لور د و میاشتو په 14 کې لری غنو او شلغشو ته پریوته و
د هغې یوازې لاسونه ماتول، نوره روغه وه او اوس شاوخوا اته کلنه ده. نسی وه، هغه تیاري ته یوه شیرغشو په هغې کې پرته وه، بیا دا خلک ګرځېدل، ویل شیرغش کې څه شي بغ بغ چانه وکړو، ویل دا سپېرې یا څه شي چې کتلي دي، ماشومه پرته وه او شوشنې خولې کې وه تړلې پرته وه. په هغه پاکه ورځ مازدیګر کې بیا بیا به ده، لکه سهار ده لس نیمې کې دغه وخت کې دماکه وشوه، او بیا مازدیګر کې ماښام ته لنډی بیا بیا مو تله، نو بیا چې راوړله نو هغې لاس مات وه. ټول لکه خپل ملا راغلي وویل واده دی، دا په کې لږ مشر و، ای خورینو مو ویلې لکه موږ راغی ده هلکان یو، زه دا به راکې مشر بس له کوره ووته. ما ورته ویلې لارې خرابې دي مه ځه، ویل نه چې زه اوس لاړ نه شم، نه ویلې ټول کار خرابې همدغسې ټیم و، لکه دوی خو یولس بجې لکه د ماکه شوې وه، موږ خو نه وو خبر. موږ ته دا وخت اطلاع راغلله چې تاسو ډېری ته ځئ، لکه دا خورین نه مو دا خوره ټول دغه خیبر هسپتال دي چې ډېری ته ځئ. بس بیا راغلې، بس بیا د یو بل نه خبر، ځکه چې غمونه ډېر زیات دي، خورینه خور خورانتار وریرونه اتلس کسان او دا ټول خپلو. سخته ډېره وه، الله تېره کړه. کور ملاستمه ویل پېښور ته بیا م ناروغه ویل پېښور په تمه ناستمه لاور د ټېلېفون وکړ، ویل پلار مې وفات شو، ویل داسې چل وشو، بس بیا په ځای کېناستم، بیا د خوځېدو نه ومه. سخت غږ د بچي دی، مور او پلار مسان دي. د مومندو په سوران دره کې د ځمکلاندې بم په چاودنه کې د بیغم خور هم وژل شوې وه. څه به درته د خپلې بې شرمۍ ویرونه، اوس به ته قیده ښکاره شو، ځینې یادېدي او ځینې نه. چې ورغلم نور مې په کوی کې ده ګوده پراته وم، غوږونه ترې راکټ شوي، دا داسې مړین مړې د دوی د غوښو سره، زما د دوی غوښه ګول کې پورته وتل کې چېرته ښه، هېڅ نه هم خبر نه شوم. او دلته راغلې به ناروغه وه، منکه راغلې وه، بیا دې ځای نه تلله دغه ته، که د دوی دې بعد هغه هم تلله، هغه هم تلله دغه دې ده، بیا موږ شپه وکړله، ما او دا روان شو چې لاړه دې ځای له چې لاړه دې، ما ته ویله بیرته راکړه دې جیب کې دې پیسې، ما ورو لس روپۍ ورکړل، دغه دې بولې کوټه ځای مې دې ولا خبره دې مخله دا جوړې به مال مو دا په دې جیب کې واچو، مګې لکه ماشوم نه هغه جاورې لاړې پکې مالته دي، بېلته دوی که راغلې وه، بس واده وه، دا نه احساس کړي وه، دا نوکري زه ایښې وې، دا دغه کړي وه، او دې ځای نه بس لاړ واده ووت وه. دې هغې ته مې ویل مالې چې نیمه لواړه ټول مې بیا مالې، خو بدرنګ مردار لاړ د ملواړه باقي او دغه کوي، دې ما ته وویل غولې ویل موږ خو بې تاسو راځو واپس کوي، دې ماسپښین د جمعې ورځ وه، ما د لس بجو ټیم وویل لس نیمو بجو وه. دغه وخت کې به زموږ د کور دغه مالې ور وه، او به دا خو کچه شانه خوړو په دې کې بمونه ایښې وه، لکه ټینګونې دې ایښې وه، ټینګونې دې خو د دې ګاړې پې مخکې شوه، ټینګونه به بله لاړ لاړو دې ګاړې پې راغی، چې راغی بس ګاړې صدقه شوه. والو څه بیا پکې هغه ټانکۍ څل چې هغه هم چاودې وي، بیا دا جامې او بوټي او دا بلینمان تا په بوټو کې بانده وه. زه دلته دې خور سره ناست وم، زه هم دلته وم، او دلته جواب راغی مونږ دغه لیور چې سجن کړی وینې، زه به مونږ به ټول تللي وی، مونږ سجن کړی وه، جنګ کړی وه، بیا بازار راغله، ویل چې دغه سه ستاسو مونې نمان سکدن کړی دی، چا خپې خوږې چا لاسونه خوږ دي، او د جمعې ورځ مونږ هلته جمعې منځونه وکړله، بس دا هم راسه شوله منډې منډې، دلته زمونږ که لاړو چې لاړو چې ورو دنیا خوږېدله، یو ته وایي څه چلې، بل ته وایي څه چلې، ویس چلو نشته، دا څه ته دا خلک کار کول شوی دی. په دغه وخت کې هغه یوې ښځې ویل ته کښېنه دلته، چې زه کښېنه
الله قد تما کا وصول میں ٹول مڑے تھی نہ دی مڑی دی پین ٹول اندا نہ مڑ شروع بے چونو دادی دی سالو بچی خیرا اڑلا از ما جدی نہ دوڑ نو نہ لاش پین سالو میسی دادا قد جنا دی فتی من گولا لاڑ بارا بارا دا درزا و دا جنگو دا دق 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 گولا لا وی تلی دا جنا دی دق پرتی وی پرتی بس دی لغا خاخ کلو بے داغین شون ویلل تا ویلا نور ورندار دے لگا دے چھت لا سلو جنازی دا غوری سلو جنازی دا غوری لگ من نبر کوری سلو جنازی غشلو دا وی دا شپک جنازی دی دیش او سی دل تکا تا راولا دل تیرا راولا دا ټول جنازی ما ولی دل دا وال وال ما شمانو چار لا سنرو وی چاق پین وی یو قبر ور دل سنو خپو دا غو نه جو کو ہاں بس ټول پټلا امر شو ټول لا وال سلو پلار کور ملاڑو نوڑا بچی ملاڑو اس ناستی د 2009 زیږیز کال د اکتوبر درویشتمې چاودنې د درو خویندو او د هغوی د خپلوانو د کورنیو ژوند په بشپړ ډول بدل کړ. په دوی کې ځینې دایمي رنځور دي. جمیلې لونه په ماشومتوب کې واده کړې، د امروزې لمسی د لاهور په مدرسو کې دي او د نورو بچي په کوچنیوالي کې مزدورۍ ته اړ شول. زما خپل ډیره دې ته هوګي کندم په شما غدې خپل میرا غوندې کې نسید په سید د نکي ناستې شما نه په مونږ او د سکولې شما نه سکار په کولې شما خپل خپل ماته د وګم ماته په دې لاس باندې سکار نه شم کولې رات په کې لګي دلې دې کنه رات ډیر وخت کېږي هو سم نه کېږي چې تیوي باسو واپس ټول شپه سوچونه دي د ورځې ټول ورځ به سوچ دی خفګان دي څه هغه شان جون خو نه دی کنه ورونه م ورونه م لاړو وریرونه م مور غریبې مې سمه لیونۍ ده بچو پسې ټولو پسې ټول هډوکې م دا بیزې بیزې شوي دا دا جوړونه م ټول ټول بدن م داسې دی چې بس کله م کم ځای خو دي کله م کم ځای دا غوي بچو دا پور به ورسي یا نه څه خبرې سم چې خدای پاک دا خپل روغ او سم وین بل د خډیره خدا هر سر سره تو اول غریبی وا بچی ما شمانو وړو بلار مت برګې و ما ما مشین کاو دی لا موږ رزق ګټ الله به ورکاو سج دی را غړ چې موږ دوه نه دي خوشاله موږ زه شکر دی دا دا زین ځان له قرضونو کې واغست او دا دادی بابا په شامن ډک پشا باندې می خاورې راوړلې دي کې به چولې چاله خختې غسي چاله لرور غسي چاله لڅا غسي دي دي خلکو رسم دادک دا شپه مرلې زین پیدا ک زه بچی مې زول شو کو دې بدین سال ډیر دی لسړې نه دغله لاړ دا قبر لره سلاړ اختر روزه کنه ادي بچو کې مسوري شوی ما ته تاو کوم دي بچو کې مسوري دي نه سوري ول باندې کډو نظر دې دا سوري باندې کړلې اغم جلال اسم چراسم کور کی دے دے سیم اچھے سلور والا پلین پراتے دی زمین پرے اللہ دے واوری میں سانان غینا آوری نا دو زبیدے خاوند غندل بابا دا زامن ترمر گروس تبیاد لرگے و پٹھال کی کار پیل کر غندل بابا پا 2018 زیگی سکال کی دے فلم لجوڑاولو شاوخوا یوا میاشتمخ کی گاڑی یواہ او مرشو ځان زمکه زمکه ته ولما اوم ولما ځان نیز وته لمه د کور نه ځان باندې بجلی باندې ځان نیز ما لا ګمان سین ته ځان ارتم ته لې مشل شد لمه دغه کړه دي خو بس به ورسته نه شم ا دې لري لا لازم ټول رزلت اغوي ته تیر کې نه نن رستا ستیرو ما په بره ترې نه چې ما شمان مورې منځ کې پراته ده ګرچا پیره ما شمان پراته دي نه کدی ویلی دنه اړه به دی وره خلی دا وسه دی اوار ولا قبر می دی شپې بس موږ سره پروتو دا قبر یا الله غر کی کی یا الله تبای کی زی غر کړم زی تبا کړم دا غیری به کولی دا زارو نه به کلم ته بل خیری کا وتا ان دې سا کوټ نه ما خام ډک وسار لته شي سمغه افسوس دې کنه د قصی کسر پاتې شبې سر مزوری لیکن بے وکر یہ خزنہ بے پچھ پخوالے کی روپے خوارے کی
په سر به کې خو چې کوم ځای کې ولا سره مقابله شو لا راځي خو خو دې بلې اوسته کوم هغه نه به پټ راکاو نو کډون مخلو خې کنه چې خو ځنه خو په خیر کې چې خو ما نه دې ځل خو نه ور دي کنه خیر دې غم دې شو سوې چې به تاسو کوم پښو نه ور دي تاسو ما دې ما جامې پرې چې خو دوی وا غوندې ځونه زی پټو پکښتم چې ته جامې وا غوندې او دین مسو سدیا د زوزانو کې ناشته ما پر دې کوټه نه کې په خپ په پیسو بي پیسو نه او څه به وکم وو در کوټه قاعده د مشر خو سي وي چې ما خام را دي دا مزور کې لا سیر نه ما سي و پر دا شي نه راوړي په مې وو خو څوک نه جوړي چې درو باندې نه جوړ شي مسو وړي وړي مدوا مو عادي کړلې چې به وسی نه و ا ربانی سخت وا بوج را باندې اور کوټه زی میرے دام جاری وای ما اسکول کې داخل کا نو داخلي نن سبا گرانی دی جامی نه یې سپلی غواړي ار څو غواړي ابا ذات دام تم را شلو بلاری مر شو بلاری مخ کې ګور دو ناروغ دی وړو د ماشمان دی لول خابل دی ګور دو ناروغ او د ګور دو نه دغه شمه دغه مر شو بین دالو ورو دا بچی په پیراغون دالو مې مر شو تلو بچی پاد شو سینې کبوت لغه ته یو مو دما سو دلته موږ خو بیا نشو دغه کاوله بیا نګلا اور ته بوت فضل اور خخل کو چا به من درسو کې کینه ولا په دغه کې کینه ولا چا به یو شهر علی کې چا به بل شهر علی کې زه وس لغت غلط له خو دی دغه نو وسو ترا ایو چې دین په یاد قران شریف واره وو په مدرسه کې دی که شری زی وو او بل سبق ته کینه ولا دی اخوارن التفاقه کوڅو کې لغړی دی مونږ زړه ته دال دی مونږ چې کوونو د درې پیری سلام دغه کو یو خو به کړم مونږ خلانه سیر شي یو زړه وکم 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 هغه نه سیر شي به به را پاتم به نه ته تر ما بس دوی سم خبر دی دوی سم نه غلې بس دا بل ته څه کوی دلو والی باندې او څه دې نه لو والی او شکر دې مې دې نه رو څه غمونه دې مونږ په سر دې دغه دې بس دغه ناست دي دغه مرتي له بل درخ هم نشته دي بل ډاکټر له ورځ مغه ډاکټر ته ویل چا ته ویل چې دې دغه څنګه دا مل مل دا له بال باندې بل ځن څه خپګان دي کړی هغه مان ګور ته ویل دې چې به چې مل دي دغه ویل دي بل دغه دې بل تاسو خو غاښل لري معلوم غاښل خو دې نه خو وسلو باندې ما دې نه خو ورته لمو وسلو باندې اخرت هم څنګه یې خلاص غمونه غوډم را نه وکړ خپل بچو غمې کول چا را باندې زور ظلم نه شو کول او زور ظلم هم ډېر دی لکه ټول تکلیفونه ډېر دي در په در نه و لکه سخته اوس ده چې نه کوټه شته دی او بچي مو واړه دي هر څه لګي ډاکتر جامه هر څه لګي او زه در څه نه ډاکتر او ماشومان په ازه په بکې بچو جون خو هغه خکاون ول به خیر که زه یو مزدوري کوم انا دا بچی په می سکول وې دې جون خو به خیر ته نو څه لا لا را دې وسو شل هغه مغز مونږ اوس خراب شوی اوس ما قرن خراب مونږ یې نه دا غ دنیا نه مونږ اوس مو دا بدله او زی می یادې اسی په نامه باندې وای لار لمه بوزا جړ لیمال ما پلار او چا کوسا کې را من دی والي چا بل چا پلار را د را من دی کله له مې نه ما پلار وکړه راځي مې مولا پټو خو نه شنا خې کاټ مولا ورکې او ته وګورم مې به له صبر مونږ ولځه بس دی وخت پاک سړی کې کاروبارو نه بږي اسکول خو به مونږ نه شو ویلې کنه زه خو به له کاروبارو نه ورکې زه خو به په سړی کې زه په مونږ به خوشاله عمر راشي راغه خو لګ راغه بس لک شانت راغه دکې د عزیز ما ډریور شو او زه ته په مزدوري لاس پورې کو بس مونږ کور کې شکور کی ڈوڑے پیدا شلا ام کلا بچی ڈوڑے کم ما ما بم لاس دیو بابا بم لاس دیو
مون به وږي کېناستلو مونږ به چې دا بچي ماړه شي دا ځي به بیا مونږ ته په قارېدل بیا تاسو ولې داسې چل کوئ مونږ ویل خیر دا ماشومان دي چې دوی ماړه شي مونږ دې ونه خورو که نه که چېرته چای به کوم ما مونږ به هېڅته ښځه او خاوند دواړه کېناستو نه مونږ نه څکو مونږ ماړه یي هغه به دوی مونږ به چې دوی وخوري نو دوی دغه به هم کوه که نه دا بابا غریب ټول شکور کې وډ بس قپنه قپنه ډوډۍ را ټولوله د چای به خو خو ټول ورځ چای پک کړی و ډوډۍ را کړ دا به ټول ورځ کړه ماشومانو په شان لګې هېسې نو خو خالي چای ډوډۍ پخه هېڅ دغه شان د فرس سړی دي چې څه بیې نه ده به کوله زه دوی به خدای پاک کامیاب کړي زه خیر جون به خیر والله بره مند دا به نصیب خدای را غټ کړي دوی ته بس ساتېره وکړه ناستي چې دوی ماښام را شي زه هم خوشحاله یم چې دوی ماښام کور ته را نه شي زه هم خپه یم ټوله ورځې کټ کې پرته یم سوجي نو فکرونو کې چې دوی را شي بس بیا زه خوشحاله یم زه دوی سه وګرېږم را وګرېږم ځکه نه جوړې مې ډاکتر لمې بوزي ګولۍ دوی راله راوړي یو زما د شکر ګولې دي یو زما د معدې ګولې دي یو دا په دویمه درېمه ورځ ده یو ځای دوه ډبې دي هغه په اته سوه روپۍ دي یو ځای دی په نهه نیم سوه روپۍ ډبې دی نو دا دوی ماله را وړي نو بس په دغه زما هم ساعت تېر دی چې په کومه ورځ وي نو خو بیا ټوله شپه بس ناستې به ټوپېږم. زکیه وایي کلونه تېر شول خو د هغې ورځې زخم او غم لا هم تازه دی. دا البته په دې خوشحاله ده چې خاوند یې ورسره د کور په کار کې مرسته کوي چې یا بالټې چتول شي یا کلو چتول شي سکاري هغه راسو کی بج زې سپکټ کې ناستې ما سکار په سپاس دل په خپل باندې پاسې وي اکثر ځان له چې روټین په خپل باندې راواله ما ته زه خیر دي زستا خپل دغه تا تکلیف هي زه ته کیده انزیم لکوم خو بس زین ټیم هغه په خپل باندې ځان لګي. د مومندو د بمی برید د ښکار شویو د کورنیو ځنی غړي ژوند ته هیله من ځنی یې نه هیلي او نور یې ارمانونه په زړه کې ساتي. دغه ارمان یې چې ښه چېرته واده ښادي او موږ ورننوځو نو خلکو ښې ښې جامې اچولې ښې ښې چپړې بچو ته رغه کېږي ښې ډېرې پیسې راوباسي نو موږ چې چېرته لاړ شو نو غلي یو ځای ته کینو موږ یا الله دا هم ستا پیدا را موږ دینې او دا زوی مې وران دی چې یو لس روپۍ د ده دپاره اکثر په خپلو خوځم او دا شل روپۍ ما د ده دپاره ایښې دا چې نورو ماشومانو څه سوینو نو دی وران دی بیا جاړي چې هغه لس شل روپۍ زه دله ورکړم نو دی بیا نورې م غواړي نو دغه وخت کې موږ ډېر د الله نه دغه شو چې یا الله دا خلک څومره پیسې دي دی خلکو سره خخ ژوند دی په خلکو باندې ما زه دومره نه شه زیرو کوټې زوی له ورکړم نو اکثره دا زه ووایم دا راته چغې او سوري وایي دا ما څه پسې دغه شي موږ په ارامي دغه کله به مې سړی په اپیمو باندې ځان را واړه یې او هېڅه پروت وي غمونه نه بیې غمه یې کله د زړه کې داسې ویم دغه نشه یو پراتې خو دا ښه کړه او چې بس دغه نو بیا سوچونه دي دا پې کورونه دي او دوی اړوه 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 بس د قهر مان مې دی چې بیا یا په شپږم اومه میاشت مې یادو چې دواړه لوږې یوه ګنټه یې موندلې بس نور د ډوډۍ نه وچه ډوډۍ به چش کار کړي وبیې خورم چا ته به سوال وکړم چې دا چې مې خوښ دی یو بوټی هله راشه یو پیاله یې کړم دغه خو مې ارمان نه دی بس تقه مې ارمان چې نور له ورشم چې دې ته څه پراته وی دی نو ته په نور له ورشم خدای امانت نه نه وای خستم چا د چا سامان دی چې خو بیا خو زورګیر دی بېرته بیا ورکېږم ما نه یې مخکې واخېست خواري دې میرا چې غرخشیان به مې را ټولول دا به مې خرڅول او دوی له به مې ګټل ما به دا به غټ شي په ما باندې به ورځې راشي څه خبرم چې بیا به د دوې ورځې مارمان کوم بیا کارونه دي الله چې څه کارونه کوي هغې کې څوک څه نه شي کال کې یو ځل دیدن لږ شان دي کېدې مې بس نسب دې خبر کې سر را کار کولې خبر یا تا کول ډېر ایمان دې لګونه خو مالو په نشته دی
زم چې زم اړه شو په ځل لري شو یې خپل وو څو سال تاسو ملسي خو مړ باندې مړ نشته چې زه خپل ساده راه یاد کوم کوم سوارو دې موږ د 2014 زیږیز کال په ژمي کې د پاکستان په پښتون میشته سیمو کې د سخت دریځې د اغیز په اړه د مشال راډیو د دې مستند فلم جوړولو لپاره مومندو شبقدر او پیښور ته ولاړو. هلته مو د زبیدې، جمیلې او امروزې له کورنیو سره وخت تیر کړ او د هغوی ژوند مو له نږدې وکوت. چې دا څوک یادمه کی کوي موږ خپل ښځه او بچي دې داسې شي چې پته ورته ولګي. دغه لنګې دا بچي په کوڅو کې ولغړېږي. غریب سړی اکثر څوک پرېدیم بیا نه که خپل کواره لې ځکه خامخا خپه شي دا موږ کراله. دغه موږ وایو چې الله پاک دې داسې دړمن کړي بچی دې زموږ د بچو په شان شي، ښځې دې زموږ په البان شي، دغه رنګې ټول خپل پردی دې داسې شي چې بل سړی وړو خوب شي نو بیا به په تا مرخم راځي که نه چې خپل دې خوشحاله دغه څوک څه کوي. موږ چې مونځ کوم دغه یو سوال کوم موږ وایو الله ته یې دړمن کړي. نور به زما یو کټ پاتې شي که نه ځکه زما له کوټې خلک ټول مړه شوي بس زه یو کټ پاتې شي دی فلم تر جوړولو شاوخوا یوه اونۍ وروسته زبیده مړه شوه. البته هر څه ختم نه شول. د دې له ارمان سره سم لمسی اوس هم سکول یا ښوونځي ته ځي او زامن او لور یې د خپلو بچیو د ښه ژوند هوډ کړی دی.